بیاران لال شف اول زما تاوان پورک جولے میں او گنڈ تنے میں دا گریوان پورکا ستا خورمان دی چی زروپ شم پتور و میرو سما دعا دا چی دی خدے خری ورمان پورکا ستا خورمان دی چی زروپ شم پتور و میرو زما دعا دا چی دی خدے خری ورمان پورکا شیخ زما د گناہ ذکر چم پچم مکا و ز گناہ انگار سی خود د خپل ایمان پورا کا زمنگ وخ خوری خمو نشو ترو سچری زمنگ وخ خوری خمو نشو ترو سچری منگ نخر خی خو خدای د خان پورا کا وجنی منن ستا د پستو شونډو نیمګړی خندا د زړه ملک شاه بنن خورانه ځان پوره کا چې بیلتان ورته ځان ښکاری نیمګړی غوندې دغه ناصر دغه ملنګ دغه نادان پوره کا بیا رانه رخ شه خو اول زما تاوان پوره کا جولې مې وګنډه تڼې مې د گریوان پوره کا کله چې ته هم د پښتو خبرې او پیجنې خلق بډیر وی خو زما پسې بډیرو جاړې کله چې تا ته ضرورت شي د خلوص او وفا مینه په غواړې او وفا پسې بډیرو جاړې کله چې زړه درته پر هر کړي ټول ملګري د ناصر جان په ملګرتیا پسې بډیرو جاړې نن می قسم کړو چې داسې بده هېر کړم زه لکه چې ما چرته په عمر کې لیدلې نه وې اوس کنا صاحب هم زما مخې تراش چرې داسې بده شم لکه ما چې پیژندلې نه وې داسې بده شم لکه ما چې پیژندلې نه وې